سلام سلیم شه له شوم شادنه د 2 بجو یو ساعت خبرې ټولګي ته خرغلاس نن پنځم به دوري حمل ډیر شمه او د اپریل 13 نیټه د خپل کمپاین کړی د مهمو خبرونو سرټکو ته وانډای د رسمیت پیژندنې لپاره اړینه د امریکا د افغان خزو د حقونو خوندیتوب د افغانستان پر وړاندې د پالیسۍ کلیدي اصل بولي. دا دوار خیز اړیکو پر پیاوړتیا یې بحث کړی د چین او افغانستان ترمنځ د بشري مرستو او اقتصادي بیا رغونې درېیمه ناسته بیجنګ کې شوې. د خپل هیواد په بهرنۍ تګلاره یې نیوکه کړې ده. پاکستان د پارلمان غړی وایي اسلام آباد واشنګټن ته په سیمه کې نوې هوایي اډې ورکړې. او پر اوکراین د روسیې تازه هوایي بریدونو کې له دیرشو زیات کسان وژل شوي دي. خرغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. امریکا وایي د افغان ښځو او نجونو مساوي حقونه یې د افغانستان پر وړاندې د پالیسۍ کلیدي اصول دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند ویدان پټیل ویلي چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو مساوي حقونه ورته د اصولو بنسټیزه برخه ده چې په منظم ډول دغه موضوع له اړونده چینلونو سره تعقیبوي. پټیل زیاته کړې ده چې سرپرست حکومت به هغه وخت په رسمیت وپیژندل چې د افغانستان نیم نفوس چې ښځې دي په ټولیز او اقتصادي فعالیتونو کې برخه واخلي. نوموړي دا هم ویلي دي چې د افغانستان د پالیسۍ په تړاو دا مسله د امریکا لپاره یو اساسي فکټور دی او دا هغه څه دي چې موږ ټول یې پر وړاندې مسؤلیت لرو. اسلام آباد واشنگتن ته په سیمه کې نوې هوایي اډې ورکړې. د پاکستان د ملي اسمبلۍ غړي شرفزل مروت په تازه څرګندونو کې ادعا کړې ده چې اسلام آباد په بلوچستان کې دوه هوایي اډې امریکا ته ورکړې دي. مروت د خپل هیواد په بهرنۍ تګلاره نیوکه کړې ده. ویلي دي چې د ده د معلوماتو پر بنسټ پاکستان، افغانستان او ایران ته نږدې سیمو کې امریکا ته دوه هوایي اډې ورکړې دي. د پاکستان د ملي اسمبلۍ غړي شرفزل مروت دا څرګندونې داسې مهال کوي چې په وروستیو د هیواد په فضایي حریم د امریکا ځینې بې پیلوټ الوتکې لیدل شوي دي. اسلامي امارت تر اوسه د امریکا د نوو هوایي اډو په تړاو رسمن څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې د هیواد په فضایي حریم د امریکا بې پیلوټ الوتکو ګزمې تایید کړي دي. د چین او افغانستان ترمنځ د بشري مرستو او اقتصادي بیا رغونې درېیمه ناسته په بیجنګ کې ترسره شوې. بهرنیو چارو وزارت ویان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان او د چین د بهرنیو چارو وزارتونو اړونده سیاسي څانګو په مشرۍ د بشري مرستو او اقتصادي بیا رغونې د رابطې میکانیزمونو درېیمه ناسته په بیجنګ کې ترسره شوې ده. په دې ناسته کې د بهرنیو چارو وزارت سربیره د صنعت او سوداګرۍ، قانون او پټرولیم، د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو او د طبي پیښو په وړاندې د مبارزې وزارت استازو ګډون کړی. عبدالقهار بلخي وایي چې په دې ناسته کې د بشري مرستو د میکانیزم په برخه کې په تیرو دوه نیمو کلونو کې د طبي پیښو، د اجباري راستنو شوو کډوالو د ځای پر ځای کولو او د روغتیا په برخه کې د چین پر مرستو کتنه کړې ده. د معلوماتو له مخې په ناسته کې افغان پلاوي د چین د مرستو د موثریت د لا زیاتېدو په موخه خپل وړاندیزونه او سلا مشورې چینایي اړوند لورو سره شریکې کړې دي. دغه راز چینایي لوري دغه ژمنه کړې ده چې افغانستان سره د چین بشري مرستې د افغان لوري د اړتیاو او لومړیتوبونو په پام کې نیولو سره تنظیم کړي. همداراز د افغانستان د اقتصادي بیا رغونې میکانیزم په چوکاټ کې دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ پر زیاتوالي په ځانګړې توګه چین ته د لا زیاتو افغان توکو د صادرولو د زمینې برابرولو ظرفیت لوړونې او په افغانستان کې د کانونو موثرې سوداګرۍ په برخه کې د چین د پانګونې د فرصتونو په اړه خبرې اترې شوې دي. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې نږدې 14 میلیونه وګړي د خوړونو خوندیتوب سره مخ دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال اندري کاراتوت ویلي دي چې اوس مهال په افغانستان کې میلیونونه هغه کسان چې د خوراکي توکو د پیرلو توان نه لري د لوږې سره مخامخ دي. اندري کا ویلي دي چې 2023 کال کې اټکل شوی دی چې 15.8 میلیونه خلک به د ناورین او د خوړو د نه خوندیتوب بیړني حالت سره مخ شي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي
استازي مرستيال زیاته کړې ده چې د هرات زلزلې او له ګاونډي هیوادونو څخه د افغان کډوالو جبري ویستل پایلې زیانمنون کې دي. اوس مهال د نړیوالې ټولنې مرستو ته جدي اړتیا شته. نوموړي زیاته کړې ده چې په 2024 کال کې د اړینه ده چې موږ د بشري حقونو د جنډر مساوات او د ښځو پیاوړتیا اصولو ته په خپلو ژمنو کې ثابت وسو. هوا پیژندنې ادارې نن د هیواد په ګڼو ولایتونو کې د اورښتونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. یاده اداره وایي چې نن په هرات، فراه، نیمروز، هلمند، کندهار، زابل، پکتیکا، خوست، کونړ، نورستان، بدخشان، کاپیسا، پنشیر، بغلان، لغمان، ننګرهار، کابل، لوګر، وردګ، پروان، پکتیا، غازی، بامیان، دایکندي، اروزګان او غور ولایتونو کې د واورې شدید باران، تالندې او سیلابونو د راوتلو اټکل شته. هوا پیژندنې ادارې دغه راز د سلنګونو په ګډون د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د باران کچه له 1500 تر 500 ملي مترو پورې او د واورې کچه د 1500 څخه تر 150 سانتي مترو پورې اټکل کړې ده. یادونه ده چې روانه اونۍ د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د اورښتونو او سیلابونو له امله لسګونه کسانو ته مالي او ځاني زیانونه اوښتلي. پاکستان سلګون افغان کډوال په جبري ډول له دې هېواده ویستلې دي. کډوال او رسنیدونکو چارو وزارت وایي تېر ورځ پاکستان 1555 تن افغانان په جبري ډول له دې هېواده ویستلې دي او د تورخم او سپین بولدک له لارې افغانستان ته راستولې دي. کندهار ولایت د تورخم سرحدي امریت د معلوماتو له مخې له پاکستانه په جبر ویستل شوي افغانان تر ثبت او نوملیکنې وروسته د خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستو په موخه د ملګرو ملتونو د کډوالۍ اړیکو مشنرۍ ته هم ورپېژندل شوي دي. افغانستان بانک د شنبې په ورځ د داوطلبۍ له لارې میلیونونه ډالر لیلاموي. یاد بانک د خبرتیا په خپرولو سره ویلي چې د غوی په دوهمه نیټه د داوطلبۍ له لارې تر 14 میلیون امریکایي ډالرو پورې د لیلام په ډول پلوري. د افغانستان بانک له سوداګریزو بانکونو او د صرافیو او د پولي خدمتونو له شرکتونو څخه چې په شرایطو برابر وي وغوښتي سو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. په خبرتیا کې دغه راز راغلي چې د داوطلبۍ ګډون کې اړ دي سو خپل حسابونه د لیلام ورځې تر پایه تصفیه کړي. افغانستان بانک ویلي چې د اسعارو د لیلام په داوطلبۍ کې د معاملاتو قسمي تصفیې ته اجازه نه ورکول کېږي او د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي چې د خپل ذمت د قیمت پیسې په یو ځل په نغدي ډول افغانستان بانک ته وسپاري. امنیتي ځواکونو د هیواد په اوو ولایتونو کې 25 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولې دي. کورنیو چارو وزارت وایي پولیسو د تېرو 24 ساعتونو په لړ کې په نیمروز، کندوز، فاریاب، فراه، سمنګان، تخار او خوست کې د بېلابېلو جنایي جرمونو په تړاو 25 تنه نیولې دي. د وزارت د معلوماتو له مخې د نیول شوو کسانو له ډلې 8 تنه په فاریاب، 6 تنه په کندوز، 2 تنه په سمنګان، 2 تنه په فراه، 2 تنه په تخار او 1 تن په خوست ولایت کې نیول شوي دي. ورته مهال پولیسو په غزنی او فاریاب کې هم یوه اندازه وسلې مهمات نیولې او ضبط کړې دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ننګرهار د هسکې مینې ولسوالۍ یو شمېر قومي مشرانو او علماو سره لیدلی دي. ارګ پر اکس پاڼه راغلی دي چې په دې لیدنه کې د یادو قومي مشرانو ویلي دي چې اوس مهال په هسکې مینې ولسوالۍ کې د داعش وسلوالې ډلې شتون پای ته رسېدلی دی او د بیا پیدا کېدو ویره یې له منځه تللې ده. د معلوماتو له مخې دغه مخورو په هسکې مینه کې د عامه څړځایونو د ملکیت څرنګوالي د حل غوښتنه کړې ده او خپل وړاندیزونه یې په لیکلې بڼه د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ته سپارلې دي. ورته مهال په دې لیدنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ویلي چې اسلامي نظام په ټولو افغانانو پورې اړه لري او ټول هیوادوال له توپیر پرته کولی شي چې خپلې ستونزې او غوښتنې له اړونده مسؤلینو سره شریکې کړي. د ریاست الوزراء اداري مرستيال د کابل والي سره په لیدنه کې پر یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. ارګ لوري په خبر شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې کابل والي د خپلو کړنو او فعالیتونو په اړه د ریاست الوزراء اداري مرستيال ته معلومات ورکړي دي. خبر پاڼه زیاتوي چې د کابل والي په ټولو برخو کې اسلامي امارت جدي پاملرنې ته په اشاره د غراز غوښتي چې د ادارو دویمې واحدونو ترمنځ همغږي زیاتوالي ته ځانګړې پاملرنه وشي. په ورته وخت کې د ریاست الوزراء اداري مرستيال مولوي عبدالسلام حنفي د کابل ولایت د مسؤلینو کړنې او فعالیتونه ستایلې دي او د چارو د لا ښه زمون په موخه یې ورته لازمي سپارښتنې کړي.
د اقتصاد وزارت سرپرست دین محمد حنیف د افریقا او آسیا لپاره د IMC لاسیمه ایز مشر او په افغانستان کې د دغه سازمان له مشر احمد قصاص سره کتلی دي. د اقتصاد وزارت په یو خبر پانه کې ویلي چې په دې کتنه کې حنیف د IMC موسسي اړمنو خلکو ته د روغتیایي خدمتونو او بشري مرستو د رسولو ستاینې تر څنګ له دوی غوښتي چې دغه اداره د هیواد زیانمنو سیمو ته پاملرنه لا زیاته کړي. په خبر پانه کې راغلي چې د IMC موسسي مشر له افغانستان سره د دغه بنسټ د کاریو د دوام په اړه د اقتصاد وزارت سرپرست ډاډ ورکړی دی. بیپولی ډاکټران د پاکستان له لورې د جبري اخراج په دویم پړاو کې د زیانمنیدونکو افغانانو په اړه اندېښمن دي. د بیپولی ډاکټرانو سازمان په یاد پړاو کې د نږدې 1 میلیون هغو افغان کډوالو زیانمنېدو اټکل کړی دی چې په پاکستان کې د اوسېدلو قانوني اسناد لري، خو دا مهال د اخراج له خطر سره مخ دي. بلخوا چارواکي وایي له پاکستانه د جبري اخراج دویم پړاو کې هیڅوک نه دي زندانی شوي او کورنۍ په داوطلبه توګه افغانستان ته ستنېږي. پاکستانی چارواکو له خپل هیواده د ناقانونه کډوالو ایستلو په اړه د خپلې تیرې پریکړې په تعقیب د روان اپریل په 15مه رسمن د هغو افغان کډوالو د ایستلو دویمه لړۍ پیل کړه چې دغلته د اوسېدو قانوني اسناد لري. که څه هم د ملګرو ملتونو په شمول ډېریو هیوادونو له پاکستانه په وار وار غوښتي چې د افغانانو جبري اخراج لړۍ ودروي، خو برعکس دغه هیواد د خپلې پریکړې پر بنسټ په دویم پړاو کې 8 لکه کارټ لرونکي افغان کډوال اخراجوي. تازه بیپولي ډاکټرانو سازمان یا MSF له پاکستان څخه د افغانانو جبري اخراج په اړه اندېښنه ښودلې او په دې اړه یې د پاکستان پر پریکړې د نیوکې تر څنګ ویلي، یاد افغان کډوال داسې مهال بیرته خپل هیواد ته ستنوي چې دغلته لا هم پر روغتیایي خدمتونو سربیره خلک اساسي خدمتونو ته کافي لاسرسی نه لري. د اټکل له مخې په پاکستان کې شاوخوا 3.4 میلیونه افغانان اوسي. موږ له پاکستان څخه د افغانانو پیل شوي جبري اخراج ته اندېښمن یو. ډېری افغانان هلته له کلونو راهیسې ژوند کوي او دا ستونزمنه ده چې هلته میش افغانان د ژوند اسانتیاوې پرېږدي او هغه ځای ته ستانه شي چیرې چې لا د مخه پراخې بېوزلۍ، ناکافي روغتیایي خدمتونه او د ښځو لپاره محدودیتونه شتون لري. په کراچۍ کې د افغانستان کنسولګری وایي په داسې حال کې چې پاکستان د افغانانو د ایستلو دویمه لړۍ پیل کړې، خو تر دې دمه د یادې لړۍ په ترڅ کې هیڅ افغان کډوال نه دی نیول شوی او تمه ښیي چې پاکستان به قانوني اسناد لرونکي کډوال اخراج نه کړي. قبلا از تمامي پاکستان تقریبا 6 لک افغان مهاجرین بیرون شدن و بعضشان جبری و بعضشان به اختیار، و فعلا هم بعضی افغانهایی که به اختیار خود ترک پاکستان را میکنند آنها آن سلسله جریان داره. از مختلف ولایت های پاکستان افغانها به اختیار خود ترک پاکستان را کرده به افغانستان بر میگردند و خواست ما از حکومت پاکستان همی است که افغانهایی که حامل دستاویزات است باید برای او رویه خوب شوه، اونها را بگذارند که پاکستان زندگی خود را به آرامی بسر بود. شنونکی وایی پاکستان خپل سیاسی او اقتصادی مخو ته د رسیدو لپاره افغانان له خپل هیواده شړي، او په خبره یې دا چاره کولی شي ډیری افغان کډوال له لوږې او بېوزلۍ سره مخ کړي. دوی له سرپرست حکومت غواړي چې له رستنې شویو کورنیو سره خپلې مرستې چټکې کړي. دوی د خپل د اقتصاد تقویه لپاره دغه دویم پلان چې د افغانانو په ایستلو په مهاجرو په ایستلو کې دوی پلان لري، د دغه پلان به هم د عملي کیږي او د دې پلان نه به هم دوی اقتصادي لاسته راوړنې بلي او د دنیا نه هم د مهاجرو تر عنوان تر چتر لاندې، د توریزم د ځپلو تر چتر لاندې او په سیمه کې د ناامنیو تر چتر لاندې دوی به پیسې او اقتصاد پانګه او لارې به جوړوي او خپل بانکونه به ډکوي. حال بره امارت اسلامي واجب است که برای مشکلات مهاجرین افغان رسیدگی شوه و دریجه برشان سرپناه داده شوه، زمینه کار دوامدار برشان مساعد شوه و که اونا بتانن نفقه و مسکن و امو ضروریات معیشتی خود را برآورده بسازه. د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې یوازې په 13 اونۍ کې شاوخوا 113 کورنۍ چې 500 تنه دي په جبر له پاکستان څخه اخراج او هیواد ته رستنه شوي دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د بیکارۍ د عواملو د پیژندلو او د کاري فرصتونو د پنځونې په موخه د کار
ملي کنفرانس جوړوي. د یاد وزارت وایان په خپل ایکس پاڼه د دې کنفرانس د جوړیدلو خبر ورکړی دی، خو د کرنیټي په اړه یې څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې به د یاد وزارت د کار چارو سنبال د کار نړیوال سازمان له تخنیکي استازو سره د لیدنې کې ویلي وو چې دا کنفرانس به په نږدې راتلونکي کې جوړ شي. د معلوماتو له مخې په دغه کنفرانس کې به ګڼ اقتصادي چارو کارپوهان، سوداګر او پانګوال د بیکارۍ عواملو پر پېژندلو او د کاري فرصتونو په پنځولو بحث وکړي. دا یادول وړ ده چې په دې کنفرانس کې به د بحث په پایله کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت عملي تګلارې او نقشې جوړې کړي تر څو بېروزګاره هېوادوالو ته کاري فرصتونه برابر کړي. کندوز امام صاحب ولسوالۍ د زرشوي سیمې د داوطلبۍ له لارې په قرارداد ورکړ شوې. کانو پټرولیم وزارت په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د کندوز امام صاحب ولسوالۍ د زرشوي سیمې داوطلبۍ د کانو پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور، یو شمېر رئیسانو، ټاکلې هیئت، داوطلبو شرکتونو او کسانو په شتون کې د یوې رڼې پروسې په ترڅ کې ترسره شوې. په دغه داوطلبۍ کې ګډونوالو له ډلې یو تن د امام صاحب ولسوالۍ د زرشوي سیمې د اجارې په توګه یو کال رویالټي د 15,000 امریکایي ډالرو په قیمت سره ګټلې ده. امنیتي ځواکونو د هیواد په شپږو ولایتونو کې 15 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولې دي. کورنیو چارو وزارت پر ایکس پاڼه لیکلي چې امنیتي ځواکونو په شپږو ولایتونو کې د تیرو 24 ساعتونو پر مهال 15 تنه د غلا، وژنې، قمار او ترافیکي پیښې په تړاو نیولې دي. د معلوماتو له مخې د نیول شوو کسانو له ډلې یې 1 تنه په تخار، 2 تنه په ننګرهار، 2 تنه په سرپل، 1 تن په فاریاب او 2 تنه نور په زابل او هرات ولایتونو کې نیولې دي. د خوړو نړیوال پروګرام په خپل ایکس پاڼه لیکلي دي چې تیر کال په افغانستان کې د محلي ټولنو په مرسته اوبو نږدې 420 کیلومتره کانالونه جوړ کړي دي. په دې بیان کې ویل شوي دي چې په افغانستان کې بزګر اوبو ته له لاسرسي پرته ژوند نشي کولی او زیاتوي چې د اوبو دغه کانالونه به له دوی سره مرسته وکړي چې خواړه یې زیات، خپلې کورنۍ تغذیه او اضافي محصولات وپلوري او ژوند وکړي. بل لور ته بیا په افغانستان کې د 100 کلونو وچکالۍ وروسته په ټول هیواد کې وروستیو روغتونو بزګران د راتلونکي کال ښه حاصل ته هیله من کړي دي. د کابل ښاروالۍ د ښار نهمې ناحیې کې د کوڅو جوړولو چارې پیل کړې. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي چې ښاریانو ته د ترانسپورټي او ښاري اسانتیاو رامنځته کولو په موخه یې د نهمې ناحیې اړوند د اووم ګذر د سلیمان خېلو په سیمه کې د کوڅو جوړولو چارې د کابل ښاروالۍ له لورې او د ملګرو ملتونو پروژوي خدمتونو دفتر په مرسته پیل شوي دي. د کابل ښاروالۍ د پروژو برنامو د تنظیم ریاست مسؤلین وایي چې دغه کوڅې په ټولیزه توګه 8.5 متره اوږدوالی او له 3 څخه تر 4 متره پورې سور لري چې د جوړولو چارې به یې د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شي. وروستیو وروختونو هیواد په یو شمېر ولایتونو کې ګڼو خلکو ته ځاني او مالي تاوان اړولی دی. چارواکي وایي چې د بارانونو ورېدو په نتیجه کې سیلابونو راوتلو له امله 23 ولایتونو کې لسګونه کسانو ته د مرګ ژوبلې پراختلو سربېره سلګونه کورونه او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې ده. په اکثره ولایتو کې له څو ورځو راهیسې په دوامداره توګه د شدیدو بارانونو ورېدو او په ترڅ کې د سیلابونو راوتلو له امله خلک په پراخه پیمانه زیانمن شوي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت چارواکي وایي د یادو سیلابونو له امله د 70 کسانو مړه کېدو او د 650 نورو ټپي کېدو سربیره د 3 جوماتونو او 4 ښوونځیو په شمول 2620 بابا کورونه هم په نیمه او بشپړه ډول تخریب شوي دي. د دوی په خبره د لسګونو کسانو پر مړه کېدو سربیره شاوخوا 2018 څاروي تلف او 95,861 جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې. چارواکي زیاتوي چې اوښتو زیانونو ته په پام سره زیانمنې شوې کورنۍ مرستو ته اړتیا لري. په افغانستان کې د اختر راورسته د بارانونو او سیلابونو لړۍ روانه ده. په ټول افغانستان کې تقریبا 70 کسه هیوادوالو ژوند له لاسه ورکړی ده او تخمینا 650 کسه هیوادوال د بارانونو او سیلابونو له امله زخمیان شوي دي. ورسره په څنګ کې 2618 کورونه په کلي او جزي توګه تخریب شوي دي. 3 دانې مساجد هم شهیدان شوي دي. ورسره په څنګ کې 4 دانې مکاتب هم خراب شوي دي. 2018
مواشی هم طلب شوي دي تقریبا په ټول افغانستان کې 15,000 یو شپې تجربه زمکی هم زراعتی تخریب شوی دی. د سرپرست حکومت چارواکو د ملګرو ملتونو له اړوندو ادارو او نورو همکارو موسسو سره سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو په موخه بیړنۍ ناسته هم کړې او پر هغو لارو چارو یې خبرې کړي چې ترڅ کې زیانمن شوو ته د مرستو رسیدل ممکن کیدای شي. پرون هم موږ له مؤسساتو سره یو جلسه درلوده، په هغه کې هم داسې فلان جوړ کړی دی چې ټولو هیوادوال هغه هیوادوال چې متضرر شوي دي او هغه د هغو چې کوم ژوند ژغورل شوی ده او هغه له مشکلاتو خلاص شوي دي، که د دوی څه نا څه مشکلات وي هغه به انشاءالله موږ موسسات په ګډه ور حل کوو او د دوی چې کوم ضرورتونه وي هغه به ټول په نظر کې نیسو. انشاءالله له دې وروسته به د دوی سروې کېږي، له سروې وروسته به دغه ټولو هیوادوالو ته که د دوی هر څه ضرورتونه وو هغه که د دوی خوراکي خوراک ضرورت و که د پوشاک ضرورت و او که ورسره به څنګه د دوی کم زراعتي ځمکې تخریب شوي وي، نو د دې ټول هر څه مشکلات چې وي هغه په نظر کې نیول شوي دي. انشاءالله له دوی سره به فرف رف کومک کوو. د معلوماتو له مخې د وروستیو بارانونو او سیلابونو له امله په لویدیځ او په ځانګړې توګه هرات کې خلکو ته زیات زیانونه اوښتي. ځایي مسؤولان وایي د اورښتونو او سیلابونو له امله په هرات کې 2 تنه مړه شوي او په اوبې، ادرسکان، چشت شریف او انجیل ولسوالیو کې د یو اندازه کرنیزې ځمکې پر تخریبېدو سربیره شاوخوا 80 کورونه هم ویجاړ شوي او 200 څاروي هم تلف شوي دي. مالی او ځاني تلفات اوښتي دي، شهیدان لرو او دغرنګه د چشتي او ادرسکن د زرنجیل په سیدو ولسوالیو کې په لوړه کچه ځمکې تخریب شوي دي او شاوخوا 200 پسونه هم تلف شوي دي. ویلی شو چې متاسفانه بیا هم زموږ د هیوادوالو شاوخوا پر حکومتي ادارو سربیره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي ادارې او اوچا هم په ولایتونو کې د خلکو مالی او ځاني زیانونه تایید کړي دي. د ادارې ډاډ ورکړی چې زیانمن شوو کورنیو ته به له اړتیا سره سم پر وخت مرستې ورسوي. اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونه دوام ته خراغلی. افغانستان په وچه کې چاپیر خود سیندونو وبې وړیا ګاونډي هیوادونو ته بهیږي. د اوبو مدیریت برخې متخصصان وایي چې د کابل په شمول په ولایتونو کې د اوبو کچې ټیټوالي مخنیوي لپاره دې حکومت معقول پروګرامونه تطبیق کړي. بلخوا حکومت وایي چې د دې هدف د رسېدلو لپاره یې کابل ته د پنجشیر سیند د اوبو پر انتقال کار پیل کړی دی. په وچه کې پروت افغانستان چې د ځمکې لاندې د اوبو سطح یو ورځ تر بلې چیچیږي، له لسیزو راهیسې د سیندونو اوبه هم ګاونډۍ هیوادونو ته وړیا روانې دي. د اوبو مدیریت په سیاسي او اقتصادي اقتدار پورې تړلې حیاتي مسله ده او ټینګار کیږي چې حکومت د اوبو زیرمه کول او مهارت ته لومړیتوب ورکړي. دا مهال د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې خلک د اوبو له جدي کمښت سره مخ دي او د اوبو او برېښنا وزارت څخه غواړي چې دې مسلې ته جدي پام وکړي. د دې برخې متخصصینو وایي سرپرست حکومت ته پکار ده چې د اوبو مدیریت اړوند تاسیساتو کې د تخنیکي خدمتونو او د اوبو سرچینو د مدیریت په برخو کې پروګرامونه عملي کړي څو په هیواد کې د اوبو مدیریت په منظم ډول سره وشي. اقتصاد ما چون وابسته به آب است، اقتصاد ما بخش زیادش اقتصاد زراعتی تامین میکنه، بیشترین مردم ما در زراعت مشغول هستند و زراعت به آب نیاز داره. بنابراین هر نوع بی‌توجهی و غفلت در این عرصه پیامدهای جبران ناپذیری داره و مخاطراتی را متوجه جان ما می سازه، متوجه مال ما، مال مردم ما می سازه که اصلا غیر قابل پیش بینی است. بنابراین استفاده درست از منابع آب باید بخشی از اولویت های کاری در افغانستان باشه و مردم هم می تانه با ابتکاراتی که در ننگرهار صورت گرفت، در غزنی و جاغوری صورت گرفت، در استفاده درست از مدیریت منابع آب و همچنان استفاده درست از بارندگی های فصلی میتونن پیش قدم شوند، میتونن
مانی در جریان آب ایجاد بکنند، بندهای کوچک ایجاد کنند، آب بندهای ایجاد بکنند. د کابل سربیر د هیواد لوی ښارونو کې د ځمکې لاندې اوبو سطح ښکته شوې او په ډیری سیمو کې ساګانې وچې شوې دي چې له امله یې خلک له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. دغې ستونزې ډیری ښاریان اړ کړي چې اوبه په پیسو وپیري او آن ډیری خو پاکو اوبو ته لاسرسی هم نه لري. هغه بندونه چې اوس پیلان جوړ شوي دي هغه له ډېر داسې بندونه دي چې جوړ شوي دي با کیفیت نه دي، کیفیت یې خراب دی. یعنی دا بندونه هم د خرابوي سره مخ دي. باید هر بند چې جوړوي په کیفیت یې جوړ کړي، د هغه څخه نظارت وسي، څو دا اوبه په صحیح ډول مهار سي، څو موږ خپل مشکلات ور په حل کړو. که چیرې اوبه نه وي ژوند نشته. نو غوښتنه مې دا ده د اسلامي امارت چې د دغو اوبو مهارولو ته ډېر توجه وکړي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایند متي الله عبید وایي د اوبو د مدیریت برخه کې 401 پروژې د عملي کولو سره به د هیواد اوبه مدیریت شي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایند وایي د پنجشیر له سیند نه کابل ته د اوبو د لیږد د پروژې د سروې کار د بشپړېدو په حال کې دی او د دې پروژې عملي کار به ډېر ژر پیل شي. د پنجشیر له مرکز بازارک د کابل تر ترخیلو سیمې د څه باندې 200 کیلومتره په اوږدوالي به د دې پروژې په بشپړېدو سره به کابل کې 2 میلیونه خلکو ته پاکې اوبه برابرې شي. او انرژي وزارت د 1403 هجری لمریز کال لپاره 401 پروژې په پلان کې لري چې د هغې جملې څخه 101 پروژې د تیر کال دي چې سخت کال ته به انتقالیږي. همداراز 300 پروژې د اوبو د مدیریت په برخه کې د نوې په پلان کې نیول شوي دي. همداراز د کابل پنجشیر پروژې هر اړخیزه سروې د اوبو انرژي وزارت له لورې ترسره شوې ده او د منظورۍ لپاره د امیر المؤمنین حفظه الله ورعاه دفتر ته لیږل شوې ده چې له منظورۍ وروسته به انشاءالله د دغه پروژې عملي چارې د بودیجې په شتون کې پیل کیږي. همداراز هڅې روانې دي چې دغه پروژې تمویل د نړیوالو ډونرانو او یا هم د تجارانو لخوا د سرمایه ګذارۍ له لورې ترسره شي. په ورته مهال د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي چې دا مهال د اوبو له جدي کمښت سره مخ دي او د اوبو او برېښنا له وزارت غواړي چې دې مسلې ته جدي پام وکړي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د هیواد یو شمېر هغه ولایتونه چې د اوبو له کمښت سره مخ دي د لوی او واړو چک ډیمونو په جوړولو سره به د اوبو د کمښت د بحران مخنیوی وشي. هرات کې د قزاقستان او افغانستان ګډه سوداګرۍ خونه پرانستل شوه. مسؤولین وایي چې دغه خونه د دواړو هیوادونو سوداګرو ته د سهولتونو رامنځته کولو په موخه جوړه شوې ده او دواړه هیوادونه غواړي چې له یو بل سره سوداګریزې اړیکې پیاوړې کړي. بلخوا کارپوهان هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د راکړې ورکړې زیاتوالي لپاره د یادې خونې جوړېدل اړین بولي. هرات کې د افغانستان قزاقستان سوداګری ګډه خونه پرانستل شوه. مسؤولان وایي د هرات جغرافیوي موقعیت ته په کتو او د دواړو هیوادونو سوداګرو ته په بېلابېلو برخو کې د اسانتیاو رامنځته کولو او راکړه ورکړې زیاتوالي په موخه یاده خونه پرانستل شوه. ایجاد این خانه برای رشد سکتور خصوصی و همچنان برای رفع مشکلات از نوع که از جمله دریافت ویزای کشور قزاقستان و تولید مواد اولیه از جمله گندم، هارت و مواد نفتی برای تاجرای ما بسیار موثر است. ضمناً اینا می توانند که در حق قراردادها با تاجرای قزاقی پیشرفتهای داشته باشند و در حل مشکلاتشان با تاجرای یک طرف مقابل تاجر افغانستان دارند نیز موثریت خود ایجادی خانه دارند. په حقیقت کې هرات کې د قزاقستان افغانستان سوداګرۍ ګډې خونې جوړولو اصلي لامل د دغه ولایت سوداګریزه جغرافیوي موقعیت دی. دا چې هرات نه یوازې یو لرغونی ولایت دی، بلکې د افغانستان په لویدیځ کې د ایران، ترکمنستان او همداراز د پاکستان هیوادونه هم سره نښلوي. کارپوهان هم د یاد خونې فعالیت د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د سوداګریزو فرصتونو پیژندلو، راکړه ورکړې زیاتوالي او د دواړو هیوادونو سوداګرو ته د اسانتیاو رامنځته کولو په برخه کې مهم بولي. اتاق های مشترک در مجموع در سطح کل اگر ما بررسی بکنین نقش بسیار حیاتی در بخش شناسایی فرصت های سرمایه گذاری، برگزاری نمایشگاه های مشترک بین دو کشورها، حل اختلافات تجاری، شناسایی زمینه‌های مشترک تجاری و ارائه مشورت تجاری برای تاجران و سرمایه‌گذاران بسیار مفید و نقش حیاتی دارند.
بلخوازای مسئولین هم دوارو هیوادونو ده سوداگری گری خونی لپرانستو چخه ده ملاتر تر چنگ ده سوداگرستونز تا رسیدگی او حقوی تا ده اسانتیا و رامنستکول خپل لمری توبونو چخه یادوی. افغانستان او قزاقستان ترمنز دل تهرات که اوغت خون پرانستل سوشی ده دی خونی مسئولین وظیفه لري چې د افغانستان او د قزاقستان د تجارانو ترمنځ کمی ستونزې چې دي هغه له منځه یوسي او هغه کمی اسانتیاوې چې لازم دي هغه رامنځته کړي او د دواړو لورو د تجارانو د تجارت د افزایش یا د حجم لپاره کار وکړي چې تجارت یې ډیر سي. د هرات ولایت سیمه ییزه اداره په دې برخه کې هڅه کوي چې د دوی لا هم حمایت وکړي. که هم قزاقستان د افغانستان په څیر په وچه کې راګیر هیواد دی، خو د کارپوهانو په باور په منځنی آسیا کې د نورو هیوادونو په پرتله له مناسب اقتصادي وضعیت څخه برخمن دی او افغانستان کولی شي د خپل اړتیا وړ لومړنی توکي د یاد هیواد څخه ترلاسه کړي. خوست کې د غازی ببرک خان ځدران تاریخي کلا لا هم نه درغول شوی او کنډواله پاتې ده. دغه پوځي کلا چې اوږده تاریخي مخینه لري د حکومتونو له لورې د بیارغولو ژمنې شوي دي خو عملي شوي نه دي. د خوست اوسیدونکي وایي که حکومت یا د تاریخي کلا بیرته ورغوي ورسره به د ولایت ته زیات شمیر سیلانیان ورمات شي. د غازی ببرک خان ځدران د پوځي کلا د خوست په ندرشاکوټ ولسوالۍ کې نږدې 150 کاله وړاندې جوړه شوې ده، خو ورته د لازمې پاملرنې نشتوالي له امله یې ډیری برخې ویجاړې شوې دي. که څه هم د وخت بېلابېلو حکومتونو یې د رغولو ژمنې کړې، خو لا هم د یادو ژمنو نه عملي کېدو له امله کنډواله پراته ده او ډیری برخې حتی د له منځه تلو له خطر سره مخ دي. نن دغه کلا د ړنګولو په حال کې ده، تاسو یې خپله ګوري شاهد یې. نو موږ غواړو چې دغه کلا بیرته په اساسي ډول جوړه شي، په مغه شکل جوړه شي، تر څو زموږ نوی نسل، زموږ ځوانان د دغه کلا څخه الهام واخلي او نوی نسل لپاره یو څه په میراث پرېږدي. نو امارت څخه موږ غوښتنه ده چې کومې وعدې، کوم کړه وړه چې تاسو موږ سره د غازی ببرک خان د کلا دپاره کړي دي، باید لږ صورت ورکړي. ځایي اوسیدونکي له تاریخي پلوه دا کلا ارزښتمنه بولي او وایي که یې حکومت بیا رغوي، له نورو ولایتونو د سیلانیانو پر ورتګ سربیره به خوست ته د بهرنیو سیلانیانو ورتګ هم زیات شي. دا که جوړه شي ډېره به ښه وي. یو خو داسې تاریخي ځایونه خو په هر ځای کې په هر مملکت کې ډېر اهمیت لري، بیا خصوصا دغه کلا خو ډېر اهمیت لري. یې خیس په منطقه کې په وفیه د کنه یوازنۍ اداره کوم کلا ده. خوست ته به هم د سیلانیانو هغه بهیر رامات شي، دې ته به سیلانیان راځي دغې کلا ته، دلته به خلکو ته کاروبار پیدا شي دغه کلا که چیرې جوړه شي. په ورته مهال ځایي چارواکي د غازی ببرک خان ځدران کلا د بیا رغولو په تړاو د هڅو ډاډ ورکوي. دوی که څه هم په یاده برخه کې د بودیجې نشتون یوه ستونزه ګڼي، خو زیاتوي چې د سرپرست حکومت له راتګ وروسته په خوست کې د تاریخي سیمو د بیا رغولو هڅې چټکې شوي. د ببرک خان کلی د ترمیم دپاره هم موږ پیشنهاد لګلی دی په ابتدا کې او سخت کال مو بیا پیشنهاد لګلی دی. په دې بحث کې موږ ډېره دلچسپي لرو. خدای ته امید دی چې په دې برخه کې به ډېر زر اقدامات وشي. د خوست اوسیدونکي داسې مهال د ببرک خان ځدران کلا د رغولو غوښتنه کوي چې دغلته تر اوسه 13 لرغوني ځایونه او تاریخي ابدات تشخیص شوي چې تر اوسه یوازې د شاه اسماعیل زیارت ګنبته رغول شوې ده. د دوی په خبره د دې لپاره چې په خوست کې د ګرځندوی صنعت وده وکړي، نو په دې ولایت کې د تاریخي سیمو رغولو ترڅنګ تفریحي ځایونه هم باید جوړ شي. د بلخ په دهدادي ولسوالۍ کې خلک اساسي خدمتونو ته له محدود لاسرسي شکایت کوي. دوی وایي چې په دې ولسوالۍ کې د خلکو نفوس زیات شوی دی، د حکومت له لورې په کې عرضه کیدونکي هر اړخیز خدمتونه ورته بسنه نه کوي. ځایي مسؤلین ستونزې مني او ډاډ ورکوي چې دهدادي ولسوالۍ اوسیدونکي شکایتونه له لوړپوړو چارواکو سره شریک کړي دي. د بلخ دهدادي ولسوالۍ د مزار شریف له ښار سره په 12 کیلومترۍ کې پرته ده او اوسیدونکي یې ادعا لري چې اساسي خدمتونو ته لاسرسی محدود دی.
د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي دا مهال په دهدادي ولسوالۍ کې شاوخوا 300 زره خلک اوسي چې دا شمیر د تیرو څو کلونو په پرتله په مراتبو زیاتوالی ښیي. دوی زیاتوي چې د نفوس زیاتوالي له امله دلته د حکومت له لوري وړاندې کیدونکي خدمتونه ورته بسنه نه کوي او ټینګار کوي چې سرپرست حکومت دی د شکایت په اورېدو سره ستونزې حل کړي. سرکه جوړ کړنو ما بسیار در مشکلات هستیم و غیر از اینکه بسای کود برق زیاد اطراف این منطقه کلان است، مردم های زیاد از این سرک برو مرور میکنن. دیگه اگر همین سرک ما را به گوش مسئولین شما مگه کدام تاکید کنین ما زیاد خوش میشیم. در سرک چی دیده مونگا تقریبا از اطراف و نم یا تیدت خلکی مریضان را ولی دلتا مونگا تیو کلینیک لرو مونگا چیر انتقال او دیر غر تسلون سر مخمخی هستو او دغه سرک چې ګرځي مشکلات زیات دي خو دغه چې جوړ شي دا به ډېر ښه کار وي. یک مشکل داره، مشکل شفاخانه داریم که فامیل مجهز نیست. بعضی مریض های ما که حالتش خراب یا می باشه جواب داده میشه. دیگه یک فقط سرک چهار سرک ماست که دیگه تمام سرک ها جور شده. یک همین سرک چهار سرک مانده که جور نشده بسیار وقت میشه، چند پروژه و یا آمده مگم کار نکردن سرش. په ورته مهال د دهدادي ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي د شته ستونزو منلو ترڅنګ وایي له اړوندو ادارو سره د یادو ستونزو پر حل خبرې کړي چې په خبره ژر به د خلکو ستونزې په نسبي توګه حل شي. راههای مواصلاتي درست در اینجا چیز نگرفته، کار صورت نگرفته و پلان های ما در سطح ولسوالی همی است که در بعض پس کوچه ها اونها خیلی ها خراب هستند، مردم با مشکلات مواجه است. همیشه عرایض میاین از طرف مردم که راه های ما حتی جغل اندازی صورت نگرفته. مردم با مشکلات آب صحی، آب آشامیدنی صحی مواجه هستند. دیگه انشالله به اونها توجه صورت میگیره. ما به بزرگای امارت اسلامی پیام مردم را رساندیم، انشالله در قسمت هم توجه صورت میگیره. لدی ټولو سره سره بیا هم مسئولین د یادی ولسوالۍ په کچه په یو شمیر برخو کې د خدمتونو او کارکړنو یادونه کوي او وایي هڅه کوي څو خلکو ته د خدمتونو په وړاندې کولو کې پاتې رانه شي. در سطح ولسوالۍ دهدادي در سال 1402 به تعداد اضافه تر از 3000 قطع عریضه مردم رسیدگی صورت گرفته که همه روزه مراجعین در اینجا مراجعه میکنن و روزمره به تعداد تقریبا 15 الی 20 قطع عریضه مردم رسیدگی صورت میگیره. برنامه های انکشافی اگر بگوییم به طول 3258 متر کانال در خریجات مختلف ولسوالی دهدادی پختکاری صورت گرفت، البته در سال 1402 که دو باب شفاخانه 50 بستر موجود می باشد در سطح ولسوالی، یکی در مرکز ولسوالی دهدادی است در قریه مرکزی و دومی شفاخانه 50 بستر ما در ساحه رهایشی کودی برق است. سر بیره پر دی د بلخ په اکثر ولسوالۍ کې خلک لا هم دی ته له ورته ستونزو سره لاس او گریوان دي او ادعا کوي چې د ستونزو د حل غوښتنې په اړه غږ نه دی اورېدل شوی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، دهدادي ولسوالۍ. کندوز کې د ملخانو زیاتوالي کروندګرو ته ګڼ مالي زیانونه اړولې دي. په دې ولایت کې د ملخانو زیاتوالی د کروندګرو شته فصلونه له منځه وړي دي او اندېښنه ښیي که د دې مخنیوی ونه شي نو ګڼو خلکو ته به لا زیات زیانونه واړي. ورته مهال د کرنې او مالدارۍ وزارت په دې ولایت کې د ملخانو پر وړاندې د مجادلې کمپاین رسمن پیل کړ. کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت معین مولوي صدر اعظم چې کندوز ولایت ته راغلی و د خپل سفر موخه یې د ملخانو پر وړاندې مجادله یاده کړه او وایي دغه کمپاین یې په ټول هیواد کې پیل کړی دی تر څو چې ملخان الوت ته برابر شي باید له منځه یوړل شي. مولوي صدر اعظم په دشتیرچي ولسوالۍ کې ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د دغه کمپاین لپاره په ټولو ولایتونو کې کلک چمتووالی لري او اجازه به ورنه کړي تر څو د خلکو شنه فصلونه وګواښي. افغانستان ټول نفوس چې موږ وګورو د افغانستان 80% خلک په زراعت او په مالدارۍ باندې مصروف دي او موږ هم تاسو لکه د کندوز ذکر وکړو، موږ اول کندوز ته تشریف یا کندوز ته راغلو او په دې بنیاد باندې چې کندوز یو مهم د زراعت او د مالدارۍ یو مهمه هغه ده، نو په دې سلسله کې موږ مجادله هم د کندوز نه شروع کړو.
هغوی چې دا مهال په شنو فصلونو ملخان را مسلط شوي وایي تر ډیره یې ورته فصلونه له منځه وړي، خو که مسولین ورته کلکه پاملرنه ونه کړي نو څو ورځې وروسته به یې مهار بیا هم د حکومت او هم د ملت له وس پورته کار وي. زریعت مون په خطر کې دی او مالداری مون په خطر کې ده. اکم واښه چې مالداری خو ختمه ده، اکم واښه چې هغه ملخ وخوړله اوس یې په زریعت شروع کړې ده. موږ خواهش مو دا دی، ارزو مو دا ده او تقاضا مو دا ده چې دغه زموږ سره دا کومک او دا همکاري وسي، نو موږ به ستاسې ډېره غټه قدردانی کوو. اوس ملخ او چینجۍ دواړه سره همکاره دي او په دغه کار باندې شروع کړې ده. بیخي دا دښتو ته ګورې چې ټوله ختم او مالداري خو په دې تاسې وینئ چې د ولوجو سره اوس علاقه دي. دغه قدر شی اوس قسم به خدای دې که هیڅوک لري چې دغه اوس یې ادشا خبره بیاګا ته ورواشي، مالونه یې په کورو باندې ولاړ دي او ملخ وینئ چې دغه اندازې ته ورسېده. عمارت که مسولین د دغه مخنیوی ونه کړي دا به په دې لنډو ورځو کې آوي زراعتي مځکه آوي تشوه سي، ټوله مکمل به په مخ ختم کړي چې څه شی په شنډو کې هغه به ټوله ختمه وي. او دا که وزیر وی کی دا په ورځ په سلګونو سلګونو جریبه مزکی وی دا به نه کنټرول دي، نه موږ کنټرول راوای سونه، دولت کنټرول راوای سونه، ماشين کنټرول راوای سونه. کندوز کې د کرنې اوبو لګولو او مالداری رئیس مولوی امان الله حسن بیا خلکو او بزګرانو ته ډاډ ورکړ چې کمپاین یې پیل کړی او په ټول توان به تازه پیدا شوی ملخان په نطفه کې خونسا کړي تر څو بزګران متضرر نه کړي. کمپاین نن الحمدلله شروع شو، تاسو ولیدل او د دې کمپاین لپاره صدر اعظم مولوی صاحب د وزارت زراعت معین هغه راغلی او نور خارجان د شهر نور راغلی و دلته، نو د حقونو ته او مالدارانو ته ټولو ته د موږ دا اطمینان ده چې دا به موږ په نطفه کې خونسا کوو. مخکې دې نه دوی وزیر وکوي والوځي، موږ به دا خونسا کوو او دوی دې تشویش نه کوي. الحمدلله موږ ټولو ته ډاډ او اطمینان ورکوو. کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت معین وایي د ملخانو پر وړاندې کمپین په ټول افغانستان کې پیل کړی، خو نوموړي کندوز ته ځکه د سفر لومړیتوب ورکړ چې په دغه ولایت کې ډیری خلک په بزګرۍ بوخت دي او د کلونو راهیسې د بېلابېلو آفتونو له امله ورته مالي زیانونه اوښتي دي. صدر اعظم وایي د ملخانو پر ضد کمپاین به په ټولو ولایتونو کې تر هغه دوام ولري تر څو ټول ملخان له منځه یوسي او فصلونه یې له ګواښ وژغوري. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، دشتیرچی ولسوالي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار باندې کوي. پر اوکراین د روسیې په هوایی بریدونو کې له دیرش زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د راپورونو له مخې پر اوکراین د روسیې په هوایی بریدونو کې 18 کسان وژل شوي او شاوخوا 14 نور ټپیان دي. په راپورونو کې راغلي بریدونه د اوکراین په چارنیف ښار کې د عامو وګړیو پر کورونه شوي. اوکراینی چارواکو ویلي د هوایی بریدونو سربیره درې توغندي پر کورونو او یوه ښوونځي هم توغول شوي دي. چارواکو زیاته کړې د روسیې بریدونه د وسلو د نشتون له امله نه دي شنډ کړي. پر غزې د اسرایلي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې اووه کسان وژل شوي دي. د غزې روغتیایي چارواکو ویلي اسرایلي ځواکونو د غزې په رفح ښار هوایي بریدونه کړي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون اووه کسان یې وژلي دي. له دې سره ملګرو ملتونو ویلي اسرایلي ځواکونو هوایي او ځمکنیو بریدونو د غزې بڼه له پېژندلو ایستلې چې له بشري وضعیت سره غیر انساني چلند نه هیریدونکی دی. د دې تر څنګ د قطر لومړي وزیر محمد ابن عبدالرحمن آلثانی ویلي په غزې کې اوربند له خنډ سره مخ دی چې ښکیل او منځګړي لوري د غوڅې پرېکړې هوډ نه لري. بل پلو ملګري ملتونه د اپریل 19 په دغه سازمان کې د فلسطین د غړیتوب لپاره رایه کاروي. امریکا او اسرائیلو وار له مخه په ملګرو ملتونو کې د فلسطین د غړیتوب مخالفت کړی. او وروستی خبر دا چې په متحده عربي امارتو کې سیلابونو د ګڼو مالي زیانونو تر څنګ یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د دغه هیواد چارواکو ویلي له عمان سره پر پوله العین ښار کې شدیدو بارانونو او سیلابونو ګڼو ودانیو او عامو ځایونو ته زیان رسولی چې د مالي زیانونو سربیره یو کس یې مړ کړی او یو شمېر نور یې ژوبل کړي دي. چارواکو زیاته کړې د دې احتمال ډېر دی چې د مرګ ژوبلې شمېرې زیاتې شي. ورته مهال د متحده عربي اماراتو د هوا پیژندنې ادارې ویلي د باران سرعت په 24 ساعتونو کې شاوخوا 245 میلی متر پورې لوړ و.
په متحده عربی امارات کې چې بارانونه پکې کم کیږي د باران دغه کچه له 1949 کال راهیسې د ریکارډ په کچه یاده شوې. خبرنما هم دومره ولملتیا مننه پاتې ورځ مې نیکمرغه.